السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو خپل لګو تعارف هم کې د کم سره تاسو تعلق دی بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم خو امان خان دی تحصیل تنگی سره تعلق لرم او د پاکستان تحریک انصاف د تحصیل تنگی سابقه جنرل سیکرټری ما دا نن چې کومه جلسه روانه ده څنګه چې زمونږ عمران خان صاحب ویلي دي چې کم از کم 12 لک پورې کسان به راځي نو تاسو دې ته په کم نظر ګورئ یاره عمران خان خو 12 لک ویلي دي خو زما په خیال د 12 لک نه ډیر زیات خلک را روان دي ځکه چې دا د جلسه لاندې شروع شوی او پریډ ګراوند مکمل ډک شوی دی تاسو وینئ اوس د اسلام آباد سړکونه چې دي نو هغه د پریډ ګراوند منظر پیش کوي او زمونږ د ضلع چرسدي قافله چې کومه ده نو هغه اوس ته دی چې اسلام آباد ته را داخله شوله مونږ دې لږ مخکې راغلي یو کومه جلسه چې روانه ده نو تاسو ته به معلومه وي چې سبا له عدم اعتماد هم دی نو دغې ته تاسو په کوم نظر ګورئ آیا خان صاحب چې کوم دی نو دی به په دې خپل دغه کې کامیاب شي او که نه یار انشاءالله زمونږ خدا تمه ده چې په خپل مقصد کې بل کامیابي هغه ډېر زیات مطمئن دی او هغه د یو سرپرایز خبر هم کوي نو کېدی شي چې الله پاک بری ورکړي او دا عدم اعتماد ناکام شي که پرس کامیاب هم شو نو خان دپاره پیدا ده نقصان یې پکې نشته زما په خیال سره څنګه چې موږ ګورو څومره چې دا خلک راغلي دي او څومره را روان دي ما مختلفو ځینو ته کتلو د پنجاب نه ډېر زیات قافلې را روانې دي د هر ځای نه کسان را روان دي یو طرف ته که موږ وګورو نو ګرانیوم یو حده پورې ده او بل طرف ته دومره خلک را روان دي نو تاسو دې ته په کم نظر ګورئ بالکل اول هو خلق جی دے کلا اے دے لا نور کا پیڈس موشن نو پیش وین خلق دے تنگو لے گرانے نا او جی خلق تے پتہ لے دکل قرارداد پیش کوم نو بیا خلق گرانی ایر شو خلق جی گرانی ٹھیک تام او دا لوٹری چو دا چور من بیر ازین پتہ او جی ٹرو خلق عمران خان سره واپس را پاس رو بل جی خبر کوم جی دوی لے دامن سره چا ور کڑے وا جی تاسو نو کا پیڈس ووٹ پیش کای زکہ جی عمران خان گرافٹ لان دی روان من تے پتہ پٹے وارو من بچا سره پیش کولے نہ شو جی گرانی ڈیر زتا وا الیکشن پتہ دوران کہ وم شو نو انشاءاللہ عمران خان بدوتے ہے اکثریت ہنی ډیره مهرباني دلته بل زمونږ مرګری هم ناست دی د تعلق هم د 400 سره دی تاسو خپل تعارف وکړئ زما خو پیر صاحب نوم دی د پی کې 56 تعلق ساتم ضلع 400 سره جی نن چې تاسو کوم راغلی دلته کې د عمران خان دی جلسې لانو دلته کې چې کوم د خلکو دا جوش دی ولوله دا دې ته په کم نظر ګوره په تاریخ کې به ان شاء الله دا ټولو نه ډیره غټه جلسې او زما یره د چیرې دا خلک به د شپې 10 11 12 بجو تم راونه رسي کوم موټر وی باندې چې کوم سوات موټر وی باندې کوم جمپ وس ولاړ دی کوم گاڑی بلاک شوی دی نو چې دغه گاڑی را رسي نو دغه د شپې دغه 10 بجې به چې دغه خلک کله راورسېدل نو په دې ځای کې څو چې شاته 2 کیلومتره په دې کې به مرزا نه کې دا نن چې کوم جلسه ده نو عمران خان خو 12 لک یاد کړی دی خدای 12 لک نوم سیوا دی او دا د شپې 10 یولس لم دانې شي رسیدلې او زه تاسو دې ټي دغه په واسطه باندې دی خپل عوام ته یو پیغام ورکوم چې آیا د عمران خان نه تاسو ته خکس ملاویږي خکس وی پر پاکستان کې بهشکه چې کوم دی تاسو دغه خلاف راوځي د عمران خان خلاف راوځي دغه پاخ کړی او کوم مثلا عمران خان خوي او دا نور غله ډاکوان راوځي شي وي نو مهرباني وکړئ دوی پر 15 شکایت کې څوک چې آینده به دوی نه منګه داسې تمول ورو